د هلمند د نه ولسوالۍ یو شمیر اوسیدونکي شکایت کوي چې له مرکز لښکرګاه سره نښلیدونکي پاخه سړکونه نه لري او له حکومته یې د جوړېدو غوښتنه کوي. ناموش، باغیران، بغنی، موساکلا، واشیر، نوزاد، دیشو، خانشین، بهرامشه او ګرمسیر هغه ولسوالۍ دي چې یا له مرکز سره نښلیدونکي لارې خرابې دي او یا هم معلوم سړکونه نه لري او اوسیدونکي له بېلابېلو ستونو سره مخ کړي دي. د یادو ولسوالیو موټر چلوونکي له اسلامي امارت څخه د دغو سړکونو د جوړېدو غوښتنه کوي. د مریض و د سړک مریض مو خپل وخت لایته نه دغه نه رسېږي ډاکټر هسپتال ته نه رسېږي چې دا مات کې نه جوړ خالي د دلته ډوډۍ پر دغه ځای وخوړل ګرد مسازان خبر دي چې ولاړې بیده شو چې خرارې شروع کړي د هغه دړۍ چې برته مټر سفار ته نه دي لشکرګاه ته وړي پر لارې مساکلا د خلکو لارې چې دي ډېرې خرابې دي که چیرې مریض چې مریض تر حده پورې تر ولایت یا تر کومو ځای کې چې د هغې ډاکټران تر هغه ځای رسېږي او حاصلات چې دي د حاصلاتو سره هم دغه رقم دي په مشکل کې دي. حاصلات چې دي هم دلته شی نه جوړېږي چې کوم ځوانان چې سره وړي ډېر لګښت پرې لګېږي چې دی تر ولایت پورې شی چې رسېږي لکه داسې سوزکاري او ریشات چې دي یا ګندې یا رومیان یا داسې هر شی چې دي هغه په ډېر ګران قیمت یې ورسره راوړي موټروانان لارې خرابې دي یو موټروان دی لاسه سره نه شي. په ورته وخت کې بیا د یاد ولسوالۍ اوسیدونکي چې پر همدې لار تګ راتګ کوي وایي چې ډیر لګښت پرې راځي. خلک ټول بې وزله دي، که دا لارې ورته جوړې شي او پخې شي خلک به راحت شي. اوس نو راځم اوس د پر دغه ځای راځو په ډېرو خواریو په ستړیا باندې دم پر وچل باندې مصرفونه ډېر دي خوراکم ډېر لګېږي مریض روپۍ نه لري چې مریض مو راوباسي هغه اوس ګرد هغسې بیا یې کور هلمند کې د لویو لارو د خرابوالي ستونزې مو د دغه ولایت د ټولګټو چارو ریاست له مسؤلینو سره شریکې کړې. هغوی وایي هڅه کوي د یاد ولسوالیو لویې لارې په پاخه ډول جوړې کړي خو زیاتوي چې لومړیتوب یې د ولایتونو ترمنځ لویو لارو ته ورکړی دی. دا خو هر کال موږ وزارت مقام ته د دې برخې پلانونه لیږو چې یو هغه برخه ده چې موږ یې خپل په وسایلو باندې کوو چې هغه معمولا حفظ مراقبتي چارې ورته وایو چې حفظ مراقبتي چارې د ریاست په خپلو امکاناتو باندې چې صرف د وزارت لخوا څخه د روانیاتو تحیه کول په واک کې ورکول کېږي نورې چارې چې هغه د همواکاري دي که د یو سړک جغلي سړک وي یا د یو مسیر برابرول وي چې هغه انشاءالله موږ خپل په وسایلو باندې نظر په پلان باندې او د نږدې ساحې او کره کره هغه ساحې چې لیرې او پرتې سیمې دي د امکاناتو په درلودلو سره په انشاءالله په مرور د وخت او زمان سره رسیدګي ورته کېږي. یوه برخه خو زموږ اول اولویت د په ادامې ریاستو یا د وزارت په کل کې اوله برخه په اولویت شهراګانې لري، عمومي شهراګانې، هغه سړکونه چې ولایت د ولایتونو سره وصلوي یا یو ولسوالۍ بیا په دومه کټګوري کې ولسوالۍ د مرکز سره وصلوي چې معمولا اوس مو هغه برخه چې عمومي شهراګانې دي تقریبا ترمیمات مو نږدې کړي دي چې په دې کال او پر روان کال کې به انشاءالله دا تکمیل شي. دومه برخه مو بیا دا نږدې ولسوالۍ لکه مرجي ولسوالۍ، د نادالي ولسوالۍ، باباجي ولسوالۍ، دغه ساحې دي چې زموږ پلانونه لېږلي دي د مرکز سره مشرک کړي دي چې بودیجه او امکانات ورته برابر شو. انشاءالله د دې هغه ترمیماتي چارې چې داغګري دي د پلچکونو رغول دي دا به وسي او تر څنګ به هغه ځایونه چې فرضاً جغل اندازه او دې ته ضرورت لري یا د شولډرونو او پورکاوي ته ضرورت لري هغه هم په پلان کې ورکړي دي چې د پلان د منظورېدو سره به سم انشاءالله هغوی ته هم رسیدګي کېږي. د یادونې وړ ده چې د هلمند د نادالي، مارجی، نهر سراج، سنگین، کجکی، گرشک، باباجی او ناوی ولسوالۍ له مرکز سره نښلیدونکي پاخه سړکونه لري چې د اوسیدونکو په خبره یې د تیرو جګړو پر مهال یې ډېرې برخې بیرته زیانمنې شوې دي. پژواک خبری آژانس د پیښو رښتینې هنداره.